نما تحریر نکلو عنوان دا درد نے کترا کترا ٹول کا دا ہم آغا نم حکم چی اگلی زما کتاب تا سابت آگے نم ٹائٹل دی نما پاگے بارے دا آگا دا جوان جی سونا لکھنو اما لگ لگ پائی کے شامل کو پائی مانے میں تحریر نکلو زما دا خیال خاطری دم ربی روا ہم ندی ما با تاریخ واری اشنا ما با حالات واری جلبل خطب چخپل نمی وکیل شیرو او پشلن صدی کے پکال انیس سو اٹھتر کے دساول دیر پہ تاریخی کے لیے او دباتنان بخار مردان کے پیدا شروع ابتدائی تعلیم میں دساول دیر پرائمری سکول او دساول دیر ہائی سکول نا حاصل کرو خودیر دا انکوالی نا دا غربت کار شروع او ہم پدی وجہ انو تعلیم جاری ہونا ساتھ رشو زکت یو طرف تو غربت شی دا کور مجبورے او بل طرف تا دا حالات جبر نپدا سی حال کے دا انسان ملے ونی نوشی ہم دا وجہ چدیر دا انکوالی نا دیر حساس طبع او دا جوان مطالق یا دیر جوان نظر لگن شاعری او خدیر دا ورکتوالی نا شروع کرے وا خدا عدبی جوان دا کدا آغاز دا کال نل سوال انزو کم یعنی 1955 کے دا عدبی جوان دا کدا آغاز دا خپل دیر بران منگری سلیزنا شاید سرا دا پختو عدبی گلزار فاطمہ دا فلیٹ فارم نا تو او هم بغل تا خپل بران منگری فکر شاہ فکر سر ملاو شو دا دا دیر خاص منگری کہ پسر سر کے در شانتی بیا دا ادبی سفر دوستان مرکا مردان تو رسے دو جلبل دا غنی دا فکر او دا فن دیر متاثر او پدی وجہ شاعرے کی دا غنی فان غن دیر نمائی دے وئی با اجماع غنی سکلے دے او واقعی چی دا غن ازمونا لکا تحلیق کائنات جوان سدے پیغام او دا سی نور نظمونا کی دا غنی اثر کارا دے هم دا غنی دا فکر او دا شخصیت سردمین وجوا چه هاگه دا غنی پا فکر او بفن بانی یا دیر مشهور نظم دا غنی تصویر دا لیکنه کم چه خپل ثانی نلد وقت افلاس تلاش که گران دی یو چوکات که سمی نخری موتر کند تا گزار که خلند دا چه غنی خانا پا ما گران غنی خانا چاچه زان خور گانه دی هاگو تل کمال موندنه جلبل پختل کام دیر مینو ذکر پختل شاعرے کے دا پختل کام غم جڑلو او پختل نظمونو معشوم و جنے تورانکا او داس نو نظمونی کے دا خواہی اظہار کرے زما قلما تا دوا او سر دی خبرے پا کام مینو جلبل ذکر شاعری کرے جلبل پا علامتی نظم کے خطل سانین نہ لڑلو تورانکا جدن کترے اداسین دا ایبیس حسنیان او داس نور علامتی نظمون ہے در ایخ کار مسائل ندی گیدر تپخ و معاشرہ کی بدلون سوک را دلی انسان دلی او دسپور سوکی لنکر دا معاشرتی جبر او دا استحصالی نظام ہمیش غندن کر دا مزدور جنت ازاد قبر تزاد معشوم جنے ددے گواہی بر کر دا قیامت ندی نصد وکیل شیرہ دا قیامت ندی نصد وکیل شیرہ نوابان جد انصاف چلو باسی دا چکلہ تحریک انصاف کی اور نواب شامل شو نما تیوے چنن میں اوشیر لکھے لئے ندا شیرہ غلط ما تیوے نما تیابی نما تیوے کیا رابیا اوزر جلبل دروخان سباون غبو کلو طرف تدختل خوار لس غم جاری دا مزدور حق واری خبر طرف کے دا امید فضا ہم برقرار ساتھی صرف دا غم جرانے کبھی یعنی خلق مایوس کبھی نہ اور دا حقی اظہار بختل نظم ادراک و پیغام کے یہ کرے دا عدم زویچ بیدار شی دا عدم زویچ بیدار شی روح چی اپو کی دمینے دا خطل ذات پاول بلکے دا عروج دا نور نرا با دا نراج نمر خبر کے پختو عدد تا دا عزاز حاصل دے چه سنگ اقبال پا اردو کی شکوا او جواب شکوا لکلے درس جلبل ہم پا پختو کی دا شکوا او جواب شکوا پا شکل کی او دیر خط آدش کلے جلبل دا پختو عدد ابن انشاء
کو شاعری وګوري نو د سوز او د جړا نه ډکا او کو نسل وګوري نو د طنز او د مزاح نه ډکا دا وی چې کومه شاعر مجموعه ده د نثر هغه ما سره اوس هم مخکوته ده کور کې لږ ورته خراب شوی وه خو ما بیا راډي نه واغسته او ځان سره مخکوته کوم مخکې ما سره وه خو زمونږ بیا کور راپرېوت ما واپس علي ته ورکړې وه نو هغه اوس ما سره موجوده ده انشاءالله په هغې به کار کړو چې هغه نثري مجموعه ده هغه مخکوته شي ایس تیرے نصیب بد قسمت بنور څنګه دي اے سپیر نصیب بد قسمت بنور څنګه دي گل د ارمان په تسلی کې رېږېدلې دي او ما سره د ژوند په لار هچا وفا ونه کړه ما سره د ژوند په لار هچا وفا ونه کړه ما پورې جما د وجود سور خندېدلې دي جلبل په پښتون کلتور او روایات باندې رک مینه او ذکر د هغه حالاتو تجار او ځکه د هغه خلکو تجار مخالفت کړی چا چې د پښتون نه پښتو او د هغه کلتور او روایات اغوستل او د هغې اظهار یې په خپل نظمونو ماشومه جینې او دا د چا د کې برملا کړی دا ډېر سخت نظمونه دي دا د چا د ډېر سخت نظم دی پښتون اون کې دا د کمې پښتنې حیا یې د کوم بابا د نن شملې درته فکر جوړم دی راته یو ورځ روانو ایو ماشوم ولیدو د زنا په علاوه چا غوښتل په لار کې نو دا پاغي لیکلی دا ډېر سخت نظم دی چې تا وګوره جلبل په استعماری او سامراجي قوتونو باندې هم خو جوړ نظر ساتلو او څو څو ځله یې په خپل شاعرۍ کې هغې طرف ته اشاره کړې ده ما برملاوي چې په بل نرسېږو د ډالر نرخو چا د چا نه منل دمه کدی د سر قضا چې راتلا دمه کدی د سر قضا چې راتلا مولا د خان خان د مولا نه منل جلبل د طبقاتي نظام نه باغي زکه خو په خپل نظم قضا کې وار دي شیخ وایي مو آیا فساد ترې جوړیږي شیخ وایي مو آیا فساد ترې نه جوړیږي عجیبه ده زه په خپل خو وارم نه جان چې زما برخه باران وشي نو څه شي دا کوم ته موږ هایپونزم وایو د درې دغه باندې لاینز کې او دا شان په خپل نظم د مرګول جنت کې صدا سي وایي چې نه خان او نه مداري بس د خپل اختیار جنت کې د انسان د انصاف تقسیم به وکړي زه د جنګ جګړه نه یم خو بل طرف ته هم داسې تحریکونه خو بل طرف ته د هم داسې تحریکونو شاته چا چې چې چا پناه اغوستې ده خو بل طرف ته هم داسې تحریکونو شاته چې چا پناه اغوستې ده او الټه د غریب استحصال کوي په هغې هم زورور تنقید کړی لکه وایي کمیونیزم په ماسکو کې په جړا شو وایي زار زما تحریک خو ټول تباه شو جلبل نه صرف یو شاعر او ادیب و بلکې دی سره سره صحافتي سماجی او سیاسي هلې ځلې هم کړې وې او که دا وویل شي چې د هغه شخصیت هر اړخ په بل باندې اوچتو نو غلطه به نه وي د شاعرۍ سره سره یې خپل صحافتي ژوند هم جاري ساتلی وو او بطور فوټو جرنلسټ او د شاعرۍ سره سره خپل صحافتي ژوند هم جاری ساتلی وو او بطور فوټو جرنلسټ د مختلف اخبارونو او ټي وي چینلز او ادارو سره کار کړی وو په خپل آبائی کلی ساولډیر کې په کال 2013 کې ساولډیر میډیا کلب قائم کړو ډیر عوامي فضیرائی ورته ملاو شوه خو ولې چې د ناروغتیا له وجې یې جاري ونه ساتلی شوه دغه شان بطور یو سوشل ورکر د هغه خدمات د چانه پټ نه دي او د لیبر نیوز مشر کوم چې د هغه ملګری هم دی حسن اساس صاحب هغه سره یو ځای د خوار ولس ډیر خدمت کړي سیاسي طور باندې هغه یو ډیر ښه شخصیت لرلو که یو طرف ته په باچا خان مینو نو بل طرف ته د پاکستان لیبر پارټي یو ډیر اهم غړی پاتې شوی او په کال 2015 کې د عمران خان د تبلیغ ناره اوچته کا خوزر تینا پشا شو یو جان به مات نشي کترا شراب به پیتری نشي یو جان به مات نشي
قطر شراب بتوی تری نشی ہر سب سم شی میں گدا کو خان لالا پر ہودا تا چی کل با 2009 اور 2010 کی دیر زیادہ دماکی شروع شو آگا وقتی غدا لکلو پکال 2009 کے دا پیسل دا کورج دا پارختل صحافی او شاعر ملگرے محمد ایوب او دخپل نور و صحافیان ملگر سرا دو بیت لارو او هم حالتا لیو بدبخت بیمارے لوجے کٹ تپرے وطو خپل شاعرانو ادیبانو صحافیانو ڈاکٹرانو نور ملگر و سرا خکو مکو کو خدا مر بچا گٹلے او دفانی دنیا نا پکال 2009 کے پاٹا بسمئی بسہر رخصت شو دا احساس پا آئینہ کی دا جلبل تصویر تا گوری ناگہانا تزنگونی دا بارانی وشی بشو دیرمان دیرمان